سلامونه نیکې له احترامات په یو نیم ولاګ کې د ملګرو سره د اختر نه پس د چوټا کالام په لور ټول ملګري د ذاکر خان دکان ته راغونډ شو. برې ګړې وشولې، د اختر مبارکیانو یو بل ته وش کړلې او ښه په ترتیب کېناستو. د چکر پلانینګ یې شروع کړو. ساس او سامان یې راواخیستو، د چکر په لور روانو. په ده کې راباندې کاشف خان آواز وکړو چې نعیم صاحب وګوره واده را روان دی. نو ما ورته وویل چې دا بالکل واده نه دی، یا حجیان راله یا د عمرې نه څوک راله. خو په ده کې په یو ګاډي کې ماشومان ګډېدل چې زموږ موډ هم خراب کړو. بس موږ هم خپل د موټرسایکل ګیر بدل کو، په مخ د لور د چوټا کالام روان شو. ټول ملګرو ته یې وویل بس راځئ چې پې ورځو. بس په بایپاس باندې روانو. د خپل سکول یو ستر او درون اواز خوږ کاشف خان یې ولیدو. هغه سره میلاو شو، برې ګړې شو. هغه له د اختر مبارکي ورکړه او دعوت یې وله ورکړو چې کاشف خانه که زړه دې کېږي نو زموږ سره راځه چې ځو د چکر په لور. د کاشف خان مصروفیت سیوا و. بس موږ د خپلې منزل مقصود په لور روان شو. دا و د برې بانډۍ او کوزې بانډۍ، د روډ د سایډ ښایسته عکسونه. काशिफ साहब वो हो रहे हो नजर भाई, हम आपको अच्छा बात बताएगा, पूरा बात नहीं बताएगा. تنکې سپرلی او سیلګران د کالام په لور پرمختګ روانو. ډانسونه یې کول او نیچر یې انجوای کاوه. تاسو یې راسره وګورئ. آخرکار مونږ خپل منزل ته ورسېدو، چوټا کالام. د دې ښایست ډېر زیات مشهور دی، ځکه ورته خلک چوټا کالام وایي. ما او کاشف خان چې ورسېدو نو نبیل خان او ذاکر صاحب زموږ نه مخکې قیام اچولی و او زموږ په انتظار و. خو بله اړخ ته ماجد خان او حماد خان لا نه و رارسېدلي. موږ ملګرو د هغوی انتظار کاوه. سلامونه نیکې له احترامات. مونږ راورسېدو چوټا کالام ته چې ډېر زیات مشهور دی او خپل یو تاریخ او ښکلا لري. او نن به مونږ خپل اختر څلورمه ورځ په چوټا کالام کې نمانځو او تاسو را سره اوسئ. لډو یې راوړلی، لډو به کوو او ډېر زیات چک به واچئ. والسلام. دا د سحر ستوري ماجد خان حماد خان پس له ډېره انتظاره پس راورسېدل. پس موږ هم دا فیصله وکړه چې نور خپل وخت نه ضایع کوو، چرته چې به نن موږ پړاو اچوو د هغې په لور ځو. همدغه رنګې موږ روان شو. ښایسته اوبه بهیدې، زبردست ماحول و، ګرینري وه، چمنونه او یو ښکلی ګراوند و.
بس کاشف خان رور د یو ونې سوري لاندې چټایي خوره کړله چې دلته به نن موږ خپل د پروګرام آغاز کوو، پخلی به کوو، ګپې شپې به لګوو، لوبې به کوو او بیا به د دې ځایي نه رخصتېږو د خپل کورونو په لور. دا نیمګړی ده. شروعات یې د لډو د لوبې نه وکړل ځکه چې موږ تازه راغلي وو، ینګ او انرجیټک وو. په دې گیم کې ما او کاشف خان تر د اخیرې پورې ملګري وو او اخیرې پورې موږ دواړه فاتح رالو، چرته هم را د چا شکست رانه کو. د خوراک د تل دپاره یو دا فیصله وکړه چې نږدې ریسټورنټ ته به لاړ شو، د هغې نه به تیار خوراک راولو. خو بل اړخ ته ما یو څو دنګ ټوپونه ووهل او دا اوبه مې پار کړلې. بل لوري ته ولاړم، ذاکر خان ته مې ته پکې هم ټوپونه ووهه راودانګه. خو ذاکر خان ډېر هوښیار و، رسک یې وانخیستو، ښه په ارام سره راپورې وتو او د ریسټورنټ په لور لاړو چرته چې به نن موږ ځان له د ماسپښیني خوراکه اخلو. اول جومات ته لاړو، لمونځ یې وکړو ځکه چې نن د جمعې مبارک ورځ وه. موږ وایو چې چرته خپل لمونځ قضا نه کړو. مونه نه کېله احترامات پر دا محل ناست یو په بره بانډۍ کې یو ښه ریسټورنټ دی. اډر یې ورکړی، خوراکه راله تیارېږي او نور ملګري راته انتظار کوي، کاشف خان، حماد خان او نبیل او ذاکر تلي د نور خوراک غم کوي. نو تاسو ته پکار دی چې کله هم چکر له راشي تاسو په خپله پخلی نشئ کولی، داسې لوکل ریسټورنټ سره خبره کوئ، دوی ډېر زیات زبردست پخلی کوي. خوراکه یې راله تیاره کړله. ما او ذاکر خان دغه خوراکه راواخیستله او هغه د دنګ چینار د سوري لاندې کېناستو د خپل ملګرو سره او دغه خوراک یې وخوړو. ډېر زیات خوند یې وکړو ځکه چې په نیچر کې چرته هم ته څه خوراک هم خورې د هغې ښایست، ښکلا او خوند یو په دوه وي. ډېر ګپ شپ یې ولګاو، خوندونه یې وکړل. د حماد خان د کور صحیح شوه، هغه په نیمه کې موږ پرېښودو او د خپل کور په لور روان شو. همدغه رنګې د ذاکر خان وینا وه، راځئ چې د دې شرطالانو باغونو په لور لاړ شو. دا ډېر زیات بهترین وي. دې کې نوي ګلونه ټوکېدلي چې د هغې ښایست په تصویرانو او ویډیوګانو کې تاسو کتی شئ. سلامونه، نیکیله احترامات. پر دا محل راغلي یو د ملګرو سره چوټه کالام ته او ډېر زیات خوندور ځای دی چېرته چې تاسو ته میلاویدی شي ښکلي اوبه، یو زبردست ګراوند او ښکلی ماحول، نیچرل بیوټي. نو کله هم تاسو راځئ د فیملی سره داسې ځای سلیکشن کوئ چې چېرته خاموشي او د نیچر سره تاسو ډېر زیات ټایم سپینډ کړئ. والسلام. یو اړخ ته مونږ ناسو د کرکټ تماشه یو کوله. زمونږ په ګاونډ کې یو بهترین ګراوند و. په کلو کې زیات تر د جمعې د لمانځه نه پس د کلیوالو په خپل منځ کې بهترین مقابلې وي. همدغه یو انجوای کولې او ناستو. دا میچ ډېر زیات زبردست و. د میچ د کتو نه پس بس نور راښکته شوی او د سیند په لورې لاړو. دا سنسټ ویو چې کوموي دا د انسان دماغ له تازګي ورکوي. نو تاسو هم سنسټ ویو ضرور انجوای کوئ. بس نور ښکته شو، ماښامنۍ شروع شوی و، موږ د کور په لور روان شو. دا د دې چکر یو څو بهترین عکسونه و چې دا به موږ ته ټول عمر بیا یاد وي. والسلام. Subscribe Naimullah Khan Dervi Official and press the bell icon for more videos.